سلامونه احترامات په دې له چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبر پښتو ته ښه راغلاست. نننۍ ویډیو کې به چې دی موږ تاسو انشاءالله په اسایمنټ باندې کار کوو او دا به سټډي کوو چې هغه 13 اسایمنټ چې تاسو ته ما درکړی و نو په هغې باندې به کار کوو نن او وایو به چې یاره موږ څنګه کولی شو دا اسایمنټ چې دی سالو کړو. امید دی چې تاسو ټولو دا سالو کړی وي او دا مو مشکل پکې تاسو ته نه وي پېښ شوی نو کار رنګ مشکل تاسو ته پکې پېښ شوی وي نن به انشاءالله سره په ګډه حل کو او که چاته څه مشکل وي نو تاسو کولی شئ د دې ویډیو څخه یې زده کړئ. راځو په دې باندې مونږ کار کوو. یو ځل بیا تاسو ته دا لږ ایکسپلین کوم. دلته ما ویلي چې یاره که یو کس دی هغه یو په مارکس اخیستی دي هغه مارکس داسې دي چې که د 80 او 100 په منځ کې اخیستی وي نو A ګریډ ورکړه، که د 60 او 80 په منځ کې اخیستی وي نو B ګریډ ورکړه او که د 45 او 60 په منځ کې یا 59 په منځ کې اخیستی وي C ګریډ ورکړه. همداسې که د 33 او 44 منځ کې اخیستی وي هغه ته فیل ولیکه او که د دې نه کم اخیستی وي بیا ورته ډسمس ولیکه. صحیح ده. راځو دې منځ کې تاسو زه وایم چې دلته زه تاسو ته پریکټیکل ښیم. راځم دلته لیکم چې ویریبل یو پرسنټیج ویریبل اخلم چې اټ از ایکول ټو فار ایگزامپل 80. صحیح ده. دا ما واخیستو. زه راځم دلته زه د څه شي څخه کار اخلم، د اف څخه کار اخلم. تاسو ته ما ویلي و چې اف ایلس کې ما تاسو دا درکړی ده. زه راځم څه شی کوم، پهله به زه دلته اسایمنټ راوړم. صحیح ده. زه راځم دلته اف اخلم چې اف مې واخیستو دلته کنډیشن ورته ورکوم. کنډیشن زه داسې ورکوم که چېرته پرسنټیج داسې شو چې دا لیس دین یا ایکول ټو څه شی شو 100 شو. صحیح ده. تاسو ته ما ویلي و چې ګوره 100 او 80 منځ کې به او دلته اوس ما ورته 80 هم ویلی نو زه تاسو ته ما په هلته اپریټرس کې ویلو هغه کوم اپریټرس چې ما یوز کول دلته تاسو ته ویم چې یاره مغه چې دی دې ځای کې تاسو کتلی شئ چې کمپیریزن اپریټر لاجیکل اپریټرس کله مونږ یوز کول نو اینډ لاجیکل اپریټر مونږه یوز کړی و او هغې باره کې تاسو ته ما ویلي چې یاره دا د څه دپاره استعمالیږي او څنګه کولی شو دې څخه مونږه کار واخلو. امید دی چې ستاسو هغه زده وي. که ستاسو هغه زده نه وي نو تاسو په هغې باندې کار وکړئ نو بیا تاسو دا ډېر ایزیلی سالو کولی شئ. راځم زه ورته بل کنډیشن هم وړاندې کوم. نو اول کنډیشن خو ورته وړاندې کړو چې یاره دا به د 100 څخه کم وي یا ایکولی. یو کس کېدلی کولی شي چې هغه 100 مارکس والي د 100 څخه زیات نشي اخیستی او یا د هغې څخه کم واخلي. نو زه به ورته ووایم چې یاره 100 مارکس یا داسې وي چې پرسنټیج د 80 څخه زیات وي او صحیح ده. داسې ورته زه ویلی شم. نو زه ورته داسې هم ویلی شم چې یاره دا د 80 سره که ایکولو بیا هم صحیح ده. ما ته څه شی وکړه، ما ته یو سټیټمنټ پرنټ کړه چې ډاکومنټ ډاټ رایټ ما ته ولیکه چې یو هاف ګاټ A grade. صحیح ده. دا ما ته ولیکه. زه راځم دلته یو بل دغه هم اخلم ایلسیف. دلته ورته ویم چې یاره داسې کنډیشن اوس ما ته دا زه راځم دویم کنډیشن ته راځم. دویم کنډیشن ته چې راځم زه به ورته دا وایم چې یاره دا دې د 80 نه کم وي. فار ایگزامپل 79 مونږ سره دلته دی زه به ورته ویم چې پرسنټیج زه به 80 ورکړم. صحیح ده. د 80 نه دې کم وي او داسې دی وي چې پرسنټیج د 60 نه څه شی وي زیات وي.
نو که داسې یو څه کنډیشن ما سره پیښ شي چې هغه د 60 نه زیات یو کس د 60 نه زیات سکور وړي وي، صحیح ده، مارکس یې وړي وي، خو ولې د 80 نه کم وي، فار ایگزامپل 79 وي، همداسې د دې لاندې چې هر څه راځي، خو د دې دواړو د دې انټرول منځ کې وي چې د 60 او 80 منځ کې وي، صحیح ده. نو دا به ماته بیا کوم سټیټمنټ پرنټ کوي، زه ورته وایم چې ډاکومنټ ډاټ رایټ. زه کولی شم دا زر هم ولیکم، خو دې لپاره چې ستاسو لاس پیرو شي باید تاسو کاپي پیسټ ونه کوئ او دا خپل ولیکئ. نو داسې کولی شو موږ دا کاپي پیسټ کو او ډایرکټلی زر ترسره کو، خو د دې لپاره چې زموږ لاس پیرو شي موږ باید یو سټیټمنټ خپل ولیکو. زه ورته لیکم چې یو هاف ګاټ بی ګریډ، صحیح ده، تا بی ګریډ واخیستو. زه راځم ورته بیا ایلسیف اخلم او یو کنډیشن ورته بیا اخلم، صحیح ده، ورته وایم چې فار ایگزامپل پرسنټیج، دلته ورته اوس څه وایم، دلته ورته دا وایم چې یاره دا یې د څه شي نه کم وي، دا دې د 60 نه کم وي، صحیح ده، 60 نه دې کم وي او د څه شی وي، د دلته ورته بیا دغه علم ورته چې پرسنټیج د 45 نه زیات وي یا 45 سره دی ایکول وي. نو که داسې یو کنډیشن وي چې یاره د 60 نه کم وي او د 45 نه زیات وي، نو بیا د کوم ګریډ ورکړل شي، بیا به زه ورته وایم چې یاره داسې ورته ووایي چې ډاکومنټ ډاټ رایټ ته څه وکړه، ما ته ولیکه چې یو هاف ګاټ سی ګریډ. بیا چې چا کوم سټوډنټ دا مارکس وړي نو هغه ته چې دی دا ولیکه. زه راځم یو بل کنډیشن ورکوم، ورته چې ایلسیف که یو کس داسې وي چې هغه څنګه مارکس اخیستی وي، د 45 نه کم اخیستی وي، صحیح ده، او د 33 نه زیات اخیستی وي یا 33 سره ایکول اخیستی وي. دلته ګوره دا کنډیشن زه تاسو درښیم د 33 او 44 منځ کې دی. نو 44 چې دی د 45 نه کم دی، نو ځکه ورته ما دا کنډیشن ورکو او دلته مې ورته داسې ویلي چې یاره څه شی دی شي پرسنټیج دی د 33 نه زیات شي. نو که داسې وي ته ورته څه شی ولیکه، ورته ولیکه چې ډاکومنټ ډاټ رایټ او ورته ولیکه چې you have got you are fail یا ورته ولیکه چې you have failed، صحیح ده، you are fail، خیر داسې ورته you have failed the exam، you have failed this year، سوري ما یو څه چې لږ په زړه وشي که نه لږ ښه راځي، صحیح ده، ما ورته دا ولیکو you have failed this year، صحیح ده، دا ورته ما ولیکه. دې نه بعد موږ سره اخرنی دغه په کنډیشن پاتې کېږي چې هغه کم کنډیشن دی. موږ ورته چې یاره که پرسنټیج لیس دین 33 شو، ته ورته ولیکه چې یاره you are dismissed، document dot write ته بالکل د دې سکول نه ووتې، you are dismissed، صحیح ده، you are dismissed. دا ورته موږ ولیکو. نو موږ سره څو کنډیشنز شو دلته تاسو کتلی شئ چې موږ سره څو کنډیشنز دي، 1 2 3 4 5 کنډیشنز موږ سره دلته واقع دي. نو دلته یو 2 دیشي 3 دیشي 4 او داشي 5 کنډیشنز چې دي هغه موږ دلته ورته ورکړل، صحیح ده. نو دلته زه ورته اوس وایم یاره چې دې کنډیشنز کې یو هم نو ته ایلس واخله او راته ووایه چې ډاکومنټ ډاټ رایټ انټر valid marks، صحیح ده، ما ته دا میسج راکړه. نو که زه اوس سیف باندې کلیک کړم، سوري دلته لایف سرور کې څه مسله ده، زه راځم دا ډایرکټلی دغه نه کولاوم. دلته تاسو کتلی شئ نی ما ته وایي چې you have got A grade، you have got A grade. که زه دلته مارکس ورکړم چې یاره 60 او دا سیف کړم او دا بیا ریلوډ کړم، نو ما ته چې you have got B grade. که زه همداسې مارکس بدلوم او ورته وایم چې یاره 50
نو ماته به وایي چې ماته به دې دا بیل ګریډ ښیي. زه راځم دلته په دې کې چې دی پرومپټ یوز کوم. صحیح ده. تاسو ته پرومپټ باره کې ما ویلي دي. زه دلته راځم پرومپټ یوز کوم چې دلته ورته زه ورته انټر یور مارکس. دا سیف کوم، دا ریلوډ کوم. دلته چې زه اوس هر څه مارکس ورکوم زه ورته 67 نو ماته وایي چې یو هاف ګاټ بی ګریډ. زه دا ریپیټ کوم بیا ورته وایم چې یاره 89 ماته به وایي چې یاره یو هاف ګاټ ا ګریډ. که زه دلته اوس بل څه ورته ولیکم نو ماته به وایي چې انټر ویلډ مارکس. نو دا بیل کنډیشن او بیل دغه موږ ته وښود او ورته وایم چې یاره 100 نو یو هاف ګاټ ا ګریډ. صحیح ده. که زه د 100 نه زیات ورکوم او 101 ورکوم ماته به چې انټر ویلډ مارکس، ځکه 101 چې دی ویلډ مارکس نه دي. امید دی چې په دې اسایمنټ باندې تاسو پوه شوي یې او دا مو زده کړی وي او تاسو هم همداسې کړی وي لکه څنګه چې ما وکړو. خو خیر که چا نه وي کړی بیا هم د دغې نه زده کوئ، څه لیټ نه دی او دغسې تاسو بیا ریپیټ کوئ، یو ځل بیا ځان سره وکړئ. دا مو کتو یو ځل بیا ځان سره دا سټپس ریپیټ کوئ او چې کوم ځای کې مو غلطي کړې وي هغه سالو کوي. نو امید دی چې دا اسایمنټ تاسو حل کړی وي. را روانو ویډیوز کې به په نور ټاپکس باندې انشاءالله مونږ غږیږو او نور ټاپکس به لولو، هغې کې به بیا نیکسټ اسایمنټس انشاءالله درکو. امید دی چې تاسو دې ویډیو نه ډېر څه زده کړي وي او را روانو ویډیو کې به په نیکسټ ټاپک غږیږو. اوس وخت دپاره ته ښه وخت غواړم. الله پامان.